دلنډي کوتل یو هیرو نوجوان اجیر الله شینواری د خواري بیماری او مجبورۍ د لاسه د روزګار او ډوډۍ په تکل یورپ په لور روان شو. سیګریټ پیته تو ہے پھر تو خوب جیتے ہو. بدقسمتی وا چې بوسنیا تا په کشتۍ کې اوختم. غرض یې دا و چې یورپ ته لاړ شم روښانه مستقبل دلاسه. حادثه وشوه، وفات شو، بلکې شهید شو. تلل دې وړه خبره نه ده، در باندې ړنګ شول د وطن جوړ مهالونه. او بیرته په ورانو میلو راشه، بیرته په ورانو میلو راشه. مرګ او ژوند لا په لاس کې دی، خو هغې نه بعد چې مونږ ته کوم حال پاتې کږي، دا مونږ او تاسو مشترکه ذمواري ده. تلای دیلا او چې مزدوری وکړه او لږه دا غریبي ختم شي، خو الټا په لاش راوړلو باندې هم اته نهه لکه روپۍ لګېدې. کور دې ودان وي د سینیټر الحاج تاج محمد افریدي، چې مورې د ارمان و چې ما له یې صرف دا لاش راشي قبر یې وینم روی رسول. په کار خو دا وه چې خوږخېلو چې کوم مشران دي او کوم قومي پیسې دي او چا پینډال په نوم باندې یتیمانو غریبانو او دغو حق وخوړ، چې دا اجیر الله لاش هم راوړی وای. او بیا اجیر الله چې کوم پلار دی، مریض دی نفسیاتی، چې کوم پیسو نه یو شل دیش لکه روپۍ هم ورکړی وای، خو دلته ماران په ناستی، لړمان په ناستی، اداکار په ناستی، مکار چالاکه په ناستی، غریبو یتیمو کوم پیسې وخوړې. او داسې خلک چې مزدورۍ په تکل تلي، غربت د لاسه تلي، مجبورۍ د لاسه تلي، لاچارۍ د لاسه تلي، هغو پوښتنه هم نه کا. څوک یو اکټنګ شروع کا چې ځوانان دي، څوک بل اکټنګ شروع کا چې نلسي ده، څوک بل اکټنګ شروع کا چې پینډال دی، څوک یې چې وریژې دي، څوک یې چې جرګه ده، څوک یې چې بینډۍ دي، څوک یې چې تورۍ دي، او څوک یې چې سوزکي کرایي ده. افسوس خبره ده، راوړی دا پیسې دغو ته واپس کړی. او زه یم چې څومره خوږخېلو کې مړی شي، څومره خوږخېلو کې غربت ته لاسه خلک مړه کږي، باید چې دا داکار دا مکار او دا چالاک خلک دا پیسې ونه خوري، چې دغو خلکو لی ولګي او روزګار وسیلې روان شي. مونږ هڅه کوو چې راشو. ډېره افسوسناکه ستوري ده. مور سره خو ما خبرې هم نه شوی کړی، زړه م ورسره چاو. پلار یا نفسیاتي مریض دی. یا خور مې ولیده چې ما ته منال ښکاره شوه پکې خپله لور سکیره مړو سره ما او شاید غربت دا حال دی چې ټول دا کور دی، دا کمره ده، دا داله. تلای او چې تقدیر به بدل کړم، تلای او چې غربت به ختم کړم، تلای او چې لږ حالت پیښه شي. خو افسوسناکه واقعه وه. مونږ او ستاسو باندې ذمواري جوړږي. رغت شینواري چې تا او شاید تلی مراتګ هغه وکړه، دا وله چې څلور کاله مخکې تلی وم ترکی کې، یا بس څلور کاله تیر کړو. او بس دا حالت تاسو خپله ولیده چې پیسې مې خپله خور سره 50,000 لک روپۍ ورسره نه ویدم له بس خلکو راغونډې کړې او خپل خپلوانو له ورکړې. او بس مونږ ته به وی چې بس مخکې ځم او کور کې ټول بیماران دي، بس ترګانی هغه هم لږ بیماران دي او پلار خاص هم بیمار دی. غونډ دنیا ته پته ده، غونډ کلي ته پته، غونډ وړګي ته پته ده، ټول خلکو غیم، ترګانو غیم او پلار غیم. غم ډېر زیات دروند و، ټول خلک یې دردولي وو. دلته په کور کې ظاهره خبره مور او خور او دا واړو تاسو باندې سهلو مړه. بس شل ورځې خدا سه وکړه نه چې بس سره نه ډوډۍ موډۍ او شپې ورځ به دغه غم و چې بس مور ته بیسو یو، پلار ته بیسو یو. پلار یم هسپتال کې و، هغه وخت کې دا واقعا جوړ شو. هم هسپتال کې و، بیا هم راوسته، بیا 5 ورځې پس خبر شو. هغه هم دومره بس خپه کړي و، کله به چېرته به وته او کله به چېرته مان چې دا غم ته رغه شي. بس اوس هم دا شپې ورته رالیدلی کړو، بس کله یو ځای کې، کله بل ځای کې. اوس هم بل ځای ته روان یم، زه چکر ورکوم هله. بس مونږ داسې ترز ویم بس سکت رز وی او دومره خپه کړي چې سره سوچ نه کړی. ونډه دنیا په خپه مړه، افغانستان پاکستان ته ډېرو خلکو اطلاعګانې وکړې چې دا کله راوړي، څنګه به شي، څه شی به وي. بس مونږ ټول سره رابطه کړه چې بس ورځ او سبا او چې رایې و، بس بیا ختم قیامت ورځ و. بس کوم نه چاته شاعر نه کوم نه مړی شم نه شو. بس را دوستانو ما په لاس کې دي لږ راشه، شاید 10 20 30
چالیس اکتالیس بیالیس تریالیس چوالیس پینتالیس پینتالیس هزار روپے دا وخلا حساب کتاب منډه ورکوم بیس هزار روپے هغه بینک اکاؤنٹ باندې چې مال راغلی هغه امانت ته او بیس هزار روپے ایس ایس پلازې والا امانت ته او پانچ هزار روپے هم په یورپ کې یو کس ته ما گوانډی دی هغه ځوان امانت ته پنځمه تر مخکې ورکړي پنځه ده دا پینتالیس هزار روپے مور او پلار له ورکړه صرف دې غرض دپاره چې کور له سامان پر راوړي څه مشکل ورته هغه په وشي نور زاسم غږ کړمه خلکو ته دوستانو دا ساده کاری نه وه دا څه مکاري نه وه دا څه پنډتي نه وه دا څه ډرامه نه وه دا غریب استحصال نه و دا غریب پورې خندا نه وه بلکې دا د یتیم دردونه وو هغه یتیم چې پلار نه په زانګو کې پاتې و دا د کونډې او بکا وه هغه کونډه چې نه بار راوتی شي نه خیر غوښتی شي دا د هغه لاچارو بېوسو او دردمندو خلکو دردونه وو چې هیڅ قسمه وسایل نه لرل دا د هغه کینسر مریضانو د هغه ګردو مریضانو دردونه وو چې خپل ژوند بچېدو لپاره کیمرې لراتله د خپل بچو لپاره د خپل کور دپاره دا د هغه خلکو دردونه وو چې حادثو کې پخې تر کټ وې لاسونه تر کټ وو دا د هغه خلکو دردونه وو چې نه بنګله وه نه موټر و نه بینک بیلنس وو دا د هغه لاچارو مسکینو دردونه وو چې نه تورخم کې څه ورته میلاوږي نه کوم نه ورته میلاوږي نه ایمینې نه نه ایم پی اے نه نه ادارو نه دا د هغه خلکو دردونه وو چې بله وسیله یې نه وه چې په یورپ او امریکا کې څومره خلک ناستی خلیج لاور کراچۍ کې چې کنیکټ شو په ژوند کې یا تبدیلی راشي روژه کې ورته راشن میلاو شي اختر کې ورته جامع میلاو شي یتیم خوشحال شي کونډې سیالي پوره شي غوښې وخوري نوي نوي شیونه وچوي جیب کې پیسې ولري دا هغه دردونه وو څه وخت پورې زه دا دردونه واپس الله ته حواله کوم تر څو چې مونږه دا حساب تاسو نه نیو غوښتی لکه څنګه چې مونږ وکړ فخر محسوسوم چې دردونو مقصد صرف او صرف الله رضا وه چیلنج ورکوم چې خیبر پاس غوندې سپا پالیسی هیچ اتم نشته او کم کسان چې دې ته اداکاري پنډتي او مکاري ای نو هغه په ستاسو کې وي کوم پیسې م خوړلي واپس یې کړی د پینډال په نوم دا دوکه کړې واپس یې کړه مونږه فی الحال دا مای کلا ته حواله کوو ما سره چې څه پاتې دي هغه به انشاءالله زه آف کیمرا چې کم شهیدانو یتیمان دي او یو څو نور یتیمان دي الله سره وعده روپۍ روپۍ به ورته رسي او باقی ما اوستا دا په ولس باندې اچوو دا په دې قوم باندې اچوو او دا په دې خلکو باندې اچوو چې خدمت اوریجنل چا کړی چا جیب دپاره کړی او چا غریب دپاره کړی فی الحال مونږ مایک آف شو مونږ کیمرا آف شوه بیا به ګړو